حسینه لاړ شي راله یوسي تر اشنا خبرې حسینه لاړ شي راله یوسي تر اشنا خبرې عشق کومه ستا له ډاره په خندا خبرې سپوږمۍ ولاړه وه او ستورو تماشه کوله چې مې کولې ستا له یاد سره بېګا خبرې او مزل اغزن دې کړاوونه پکې شته زړګیه مزل اغزن دې کړاوونه پکې شته زړګیه خو یادوه د جنت حورې او عقبا خبرې د امن غږ یې بدرګه کړلو په کلي کور کې د امن غږ یې بدرګه کړلو په کلي کور کې په منبر ناست دی کړي خوږې خوږې ملا خبرې او شکیله درد د زندګۍ به درته څنګه وښایم چې رانه واخلې آفتونه د صحرا خبرې یو بل غزل دی عنوان یې دی چې زما مرګ ماتم به وي ژړا به وي ګیلې به کوې چاته ماتم به وي ژړا به وي ګیلې به کوې چاته که مړ شومه له بامه اشارې به کوې چاته او که بندې شي خدمت له خوشحالیو له مداره د ستړې زندګۍ ستړې کیسې به کوې چاته او د ورځو شمار په ګوتو انتظار به زما نه وي د ورځو شمار په ګوتو انتظار به زما نه وي د خیال په خوب د غم نارې به کوې چاته او تنها به شي شپېلۍ به دې خفه شي درنه ګوره شپونکی بیا د غره سر کې ټپې به کوې چاته او ژوندی به یې خو قدر به د هیڅ چا سره نه وي له درده په خبرو کې وقفې به کوې چاته او شکیله د بایللې یار غم که نو هم نه وي شکیله د بایللې یار غم که نو هم نه وي د ژمي اوږدو شپو کې شبګیري به کوې چاته که اجازه مو یو بل غزل وویم چې څه منزل ستړی کېدلو څه زما لاره اوږده وه څه منزل ستړی کېدلو څه زما لاره اوږده وه اوس خو هر سړی دعوه کې خو پخوا لاره اوږده وه او دومره زغم مې په ځان تیر کړو دښمنان مې هم توصیب کړي خیر که لږ پسې په عذاب شوم د خندا لاره اوږده وه او دا خپلوان خو مې اوس ګوري دا له مانه انکاري وو زه ملنګ وم د غره سر کې د باچا لاره اوږده وه او طالبي او مدرسه د بشریت لویه ګناه وه زه بدنام په دغه تور وم د قضا لاره اوږده وه او هر یو کس په ژړا سر و د هر چا په سر یو غم و خوشحالي ورانه ورکه د مسکا لاره اوږده وه او ما دې وکړلو توپو شکیله هیڅوک خبر نه وو زه درتلمه ستا دیدن ته یاره ستا لاره اوږده وه له توجه نه مو نړۍ مننه